ما کینی خوري اوس کینه اوس درته وایم مونږ په 15 سال کې خیبر پښتونخوا ته دغه ورکړل چې زما خور دلته ودرېږي د وزیر اعلی نه سوال کوي دا ترقي ما ورکړې ده دا شعور چې کوم دی ما خپلو خلکو ته ورکړو چې زما یو خور ودرېږي هغه د صوبې د چیف ایگزیکټیو نه دغه سوال کوي چې هغه دلته نه خپلې پالیسۍ تپوس کوي پهله خبره دویمه خبره نو اوس خو ته ما پرېږده که نه اوس که ته د بلې پارټۍ والا یې ان پي والا یې جمعیت والا یې جماعت اسلامي والا یې زما خبره خو واوره که نه زما خبره پوره واوره اوس ته کښېنه ګوره په 2013 کې چې ان پي مونږ ته کومه صوبه دهشتزده پرېښې وه د بم دماکو سره د بارودو سره پرېښې وه هغې کې الحمدلله نن ته دلته ولاړه یو ما نه سوال کې ان پی په دوران کې د ان پی په حکومت په دوران کې دغه نشترحال بندو نن الحمدلله ته د وزیر اعلی نه دلته سوال کې دغه نشترحال کلاو دی الحمدلله بله ترقي هرګز دغه نه ده د یو صوبې ترقي صرف دغه نه ده چې لاهور جوړ شوي وي هغه ته ترقي ووایي ترقي دا نه ده چې صرف کراچۍ جوړه شوي ته هغې ته ترقي ووایي ترقي دا ده چې ټول پنجاب ترقي وکړي اگر ته ساوت پنجاب ته لاړ شه هلته چې کوم دي نن په سکولونو کې خلک ځناور تړي ته چې کوم دي هلته سیند ته لاړ شه نن په هسپتالونو کې سپي ګرځي دغه ترقي بالکل نه ده دلته چې کوم دی دلته ترقي را روانه ده ان شاء الله تعالی شویم ده او د دې نه بعد هم را روانه ده د پېښور دپاره 200 ارب روپۍ سکیمونه را روان دي ان شاء الله تعالی په دې پېښور کې به لګي او دا پېښور به ان شاء الله تعالی موږ ښکلی کوو په قبایلي اضلاع کې به 1000 ارب روپۍ لګي ان شاء الله تعالی او قبایلي ضلع چې کوم اضلاع چې کومې وروسته پاتې شوي دي هغه به د ځان سره راوچتوو ان شاء الله تعالی د دې نه علاوه په ډیویژنل هیډ کوارټرز کې هم چې کوم دي ډېر ښه سکیمز را روان دي په ټوله صوبه کې را روان دي خو زه به د خپل د ان پي د خور نه دغه دا تمه لرم چې کوم وفاق سره زموږ حقوق دي 4758 ارب روپۍ په دې کې به زموږ ټول ملګرتیا کوي انشاءالله شکریہ یو منٹ وہ سوال پوچھ رہی ہیں 1 منٹ تھوڑا اونچا بول دے اونچا تاسو ترقی څه ته وایي ترقی څه ته وایي په ترقی باندې پهله لږ مونږ پوه کوي که نه یو منٹ وہ سوال پوچھ رہی ہیں 1 منٹ تھوڑا اونچا بول دے اونچا تاسو ترقی څه ته وایي ترقی څه ته وایي په ترقی باندې پهله لږ مونږ پوه کوي که نه
ڈی جے صاحب جب میں آیا کروں تو انقلابی میوزک لگایا کرے، اور کوئی بھی جعلی وزیر اعظم وہ کسی دوسرے ملک کے پریزیڈنٹ کو سلوٹ کرے، وہ شکریہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شکریہ۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ ڈی جے صاحب جب میں آیا کروں تو انقلابی میوزک لگایا کرے۔ بہت شکریہ ینگ لیڈرز پارلیمنٹ کا۔ آج میرا یہاں دوسری مرتبہ ہے کہ میں آپ لوگوں سے مخاطب ہو رہا ہوں۔ پہلے بحیثیت اسپیشل اسسٹنٹ CNW، اور آج آپ لوگوں کی مدد سے اور آپ لوگوں کی دعاؤں سے الحمدللہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا۔ میرے نوجوانوں، جس طرح کہ آپ کو معلوم ہے کہ پاکستان کے حالات دن بدن خراب ہوتے جا رہے ہیں، چاہے وہ اکانومی کے لحاظ سے ہو، چاہے امن و امان کے لحاظ سے ہو، چاہے سیاسی لحاظ سے ہو، چاہے اداروں کے لحاظ سے ہو، تو حالات بہت ہی زیادہ خراب ہیں۔ اس میں آپ نوجوانوں کی ذمہ داری ہے کہ آپ اس کا احساس کریں، کیونکہ جو ہمارے بزرگ ہیں ان میں اب بھی اتنی اللہ ان کو لمبی زندگی دیں، صحت دیں، ہمارے بڑے ہیں، لیکن وہ جدوجہد ابھی نہیں کر سکتے جو آپ کر سکتے ہیں۔ اور پاکستان کے نوجوانوں کو جو شعور میرے لیڈر میرے قائد جناب عمران خان صاحب نے دیا ہوا ہے، تو وہ آپ لوگوں نے اپنانا ہے۔ وہ شعور کیا ہے؟ جس طرح میرے لیڈر میرے قائد جناب عمران خان صاحب کہتے تھے کہ بڑا انسان وہ نہیں ہوتا جس کے پاس دولت زیادہ ہو، جس کے پاس ڈگریاں زیادہ ہو، جو اچھی انگریزی بول سکتا ہو یا جو اچھی تقریر کر سکتا ہو۔ بڑا انسان وہ ہوتا ہے جس کا خواب بڑا ہوتا ہے۔ آپ لوگوں نے اپنے خواب بڑے رکھے۔ ابھی میں اپنی مثال آپ کو دیتا ہوں کہ جب 2007 میں ہم انصاف اسٹوڈنٹ فیڈریشن